ماښام ورورو تیاره کېده او زه د ښار په هغه زاړه سړک ولاړم چې د هوایي ډګر خواته تللو. الوتکې به یو په بل پسې پورته کېدې، د رڼاو اوږدې کرښې به یې اسمان ته جوړولې. او زه به هر ځل هماغه لوري ته کتل لکه څوک چې لا هم د چا راتګ ته انتظار باسي. ته هم لا هم د هوایي ډګر نه تللې په هماغه شپه، په هماغه خاموشه نظر او په هماغه جمله ژر به بېرته شم. خو وخت تېر شو، او ته بیرته رانغلې، خو زما زړه لا هماغه ځای کې بند پاتې و. هر ځل چې الوتکه ښکاره شي زما سترګې بې اختیاره د خلکو په منځ کې تالټوي، لکه ته به ناڅاپه راکوزه شي، د پخوا غوندې شي خو حقیقت خاموش وي او انتظار اوزدت ما ډېر ځل ځان ته ولي. نو ورن انتظار مکوا، خو زړه مې نه مني ځکه ځینې خلک له ژوند نه لاړ شي خو له هیلو نه نه ځي. د هوایي ډګر رڼاوې به د شپې په تیاره کې ځلېدې او زه به هماغسې ولاړم له زرګونو خلکو سره، خو بیا هم یوازې. ما به د هرې الوتکې سرک یو کوچنی امید احساس کړ، یو کوچنی امید احساس کړ، او د هرې الوتکې تر طلوع وروسته یو نه ماتېدونکی سکوت. شپه نوره هم ژوره شوه، باد یخ شو، خو زه لا هم د هوایي ډګر خواته کتل، ځکه کله کله انسان پوهیږي چې څوک نه بیا هم انتظار نشي ختمولی. او زه هماغسې ولاړه وم د تلونکو الوتکو انتظار ترمنځ.